لريم چا سچل شوی دی مالی چواله ما ولی مرای خرابه و چوا مو ولی مرای منو خرابه د مرګرو نیت می خرابه و زا و نیم ولی خپل ملګرو عالم خو په بل تا سپوتو بوتو سری تا ډیر وګد کی سره بس مړی بیا بیا سټیم د تو يم زکه چې پدی بل شپارس نیم سو ګنټی لګی اول زم چې ځان لې ټکولو نه ورکم ما سره یو خوش خبری ده خو مې درته وویل کنه الله چې دا زړه ټکول شي یم دې وخت ستا د خوش خبری په ما بد خبری لګی زکه چې ډیر سم غوسه يم او زه هغه تنان لټوم د چا د لاسه چې زما دا حال شو او دا چا د لاسه چې په ما باندې خلکو بازیګړي والو لیکنه مړی ته غوښته هغوی خوښ خبر پریدا اوس خوش خبری اورم ما اوس زما دا بیماری ده کنه چې زه اوس خوش خبری نشم اوریدی نریشته لار دا ده وای خدایا دا په دسه چلو شو ما وته دا واده خوش خبری اورونه او دی لارو تا سو خدای غر کا چتی بابو چتی بابو تا سو دل اصل تم تو پروگرام والا باندې والے هم ټکولم پاغي باندې او دل دې استاد ما پټه غر باندې وخی خبر اوا چپ اول خود نه خپل بدل والم کنه تا سو خدای ځواني مرغان کا چتی بابو اوس ته الله دې ته خیر پی بیا تاسو خبره د څنګه وورم تاسو خدای تباہ او برباد کړي ما تاسو ته وویل چې راځي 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 تاسو ته په پروګرام والا باندې ډبول په الله هی کې پریدم نو زمونږ د سلون د خو مين دوه نه جوړې کړې بس کا کنه وای مونږ نه خو ته پوڅو کا کنه پلو دینا مونږ د پلاری سر کړیو ا ماما دې را ته تمان چلی ولې وا نو زوس پلو دین شمو کډو مان والو خلو بس ایسا برابر بس یوم کنج ناری نکل دا سده خلوازه اسمان تا نیوله لکه ده چیتاری ولی باران غواره سه باران غواره مستاجی تا خپل خواه غواره ما سوچ کو ما ده تبلی پا بیک که با ده پیسو پا طولو ده نوی طریقه سوچ که آه مستاجی غل خود ده کنا آقا غل ده نه تم ده کم نی بینه پته او میدان نیمه یلی شماله باز باز طول یو شیه ده یو خرخ و گونه ما ده معلومه استاجی ما دا سوچ کولو چې زمون دا دمانم یو صدر پا کار دی مطلب دی داره چه کاروبار مضبوط شی هم زما خو داره دا چه زمون دا استاجم صدر بود شی یه را تا خبر دا دیر خو کن دا دا صدر خبر خوی زمان خو خشوا خو دمان دیر دی چه اغوی به او منی رشتی هاوی کنم تاسو خو می مرگریه آنور بیسنگ او منی کچا نمانلا الیکشن بو سره وکاو او کنا خو دې ګټل نو صدر بشي اسې نه چې بل څوک یو ګټي څنګه مګو استاد جی دا کار په من پرېږده
منگ با پٹولو ڈمانو گردو او ورطا بوایو چو گوری اوٹ پا منگ راکاوے چی تقریب بنا لے سوک کری نو بیا به مزی وی مزی داسې وی داجی تو ټونو ته ودرېږې دا په دې مشوره تعالی چا در کړې وه په دې منځ کښې د نورو خلکو قاضي وه چې ته صدارت ته ودرولې و نیکبختې د ملک صدارت ته نه ودرېږم د خپل قوم صدارت ته ودرېږم مړه داجي ما یې خو د رښتیاو صدارت ته ودرېږې نه نو ولې دا د دروغو ټونه دي ورشه ښه دی ما له کپړې ستري کړه جلسې نه روان زه نه یم اوزګاره لور ته دې وایه چې ستري کړې ده ورشه بچې ورشه ما بچې دې ته یې ما ته ستري کړه ما له خو د جامو ستري کولو چل نه راځي داجي د ډزو چل نه راځي هاو نو بس هغوی ډزې کوه ها ها ولې نه مانا خو دې زړه وکړو څومره د شرم خبره ده چې د ډمانو راتلونکی صدر به اوس ځان له په خپله جامې استري کوي داسې وې مشال استا صدرت ته ودرېږي او که نه هغه وایي چې د فنکارانو یو صدر په کار دی یاره دا خو ډېر ښه سوچ کړی دی ډېره چې زموږ خو هم یو صدر وي که نه نور فنکارانو له به ښیي خو تا دپاره به بد وي ګورې ما دپاره به ولې بد وي بس ساده ګلا پیشو د خدای دپاره مږه نه نیسي دا څه په فلسفو کې خبرې کوي سمې خبرې کو دا ټیک وایي مشالې هم ستا د وجې صدارت ته ولاړ دی که هغه صدر شو نو د فنکارانو د برادرۍ نه به وځې دا به د مشالې خوښۍ نو زه مړه چې زه به د فنکارانو د برادرۍ نه وځم چې صدر شي نو بیا به هر یو کار د هغه په خوښه کېږي ځان خبر که او لا کېدی شي چې په ما هم پابندي ولګې چې د رنشا سره به پروګرامونو له نه ځي زما خو به دا ورکوټې زړه وچوي دا تاسو څه وایي ما خو ویل چې زه مشال خان صدر شي نو ډېر ښه کار به وشي تاسو خو څه نور څه وایي دا به اوس څه کوو څه به کوې خو ته په خپله صدارت ته ودرېږه که نه ته ولې نه ودرېږې نه نو ما له به څوک غوټ راکوي اول خو د غوټ څه مسله نه ده او کوه نو په پیسو به یې واخلو که څنګه بلکل مونږ خاصې په پیسو خرڅېږو بېشک دا خبره صحیح وکړه خو نه اوټ به په پیسو څنګه اخلو د اوټونو څه دا نه غټه مسله نه ده نن سبا په هر الیکشن کې اوټونه خرڅېږي ته فکر مه کوو او د یو نیم له خویدله زه په اداګانو باندې موټ اخلم خبره د غیرت ده اوس ودرېږه اخو ولاړې مسه ناس خو نیمه که نه خو دې دپاره لږ سوچ هم پکار دی که نه څه سوچ به کوو بچه چای دې ډېره ښه جوړه کړې ده خو لږه چینی در نه زیاته شوې ده چاچی زما خوږې خوښېږه د خدای خاکه خرابه کړه په شرمونو شرمولم په شرمونو نه منې کېږي
چې چرته موقع ګوري هلته شرمی دا بیا څه تندر راخېږه تو تندر ستا د زوی په عقل را پرېوتو اوس لا د ډمانو الیکشن ته ودرېږي څه د ډمانو الیکشن ته داسې وې کاکا جی دا خو به ډېر غلط کار وکړي هغه کوم کار صحیح کړی دی چې دا کار به غلط وکړي زه خو د ده په پیدایش باندې خپیمانه یم چې دی پیدا کېدو ولې کاکاجی چکل کور تراشی نوټول به پرزا په کو نو ته ولا وسکیږي سړی دا صحیح وای د الیکشن نه به منی کو تغه مکم خاورې به منی شي خاورې هغه په خبرو د باجی نه منی نشو نه الیکشن نه به منی شي دی لک په مینه کوی به مستا خبر غو منی تا هغه تا وخت لکه دشمن به شان خبرې کوي هغه مستا خبره سو منی نو نو ته څنګه خبر وکم ا د مینه دی په مینه پولیږه هغه خید کاکا جی لگا گزارا وسر کاوا نو بے تا سو پخپل کوئی گئی میرے بیالو تے پلان جلال جو شن جلال لالا جی سدی مرد باتون تلا چھ یا خدایا دی سوی تے میں دنے کوئی دایا تو کی چھے دی بچے تا بس کی گوس ہیر چاچی چکور تراشی نزب کاکا جی نا پٹ کوئی کما مشالے زندہ باد بشاله دم زنده باد بشاله دم کلی کلی یاره کا تم کې نه کړو ګولا کا شاته خلق ته زنخ کارو زما دمانونو تاسو ته په دې سو مې فل کې زار کړي زستا سو دې زیات مشکوري ما چې تاسو مال دومره ټیمو کو راغی کتا سو دمانو مال وټ راکو او زستا سو دمانو صدر شو نو تاسو به ان شاء الله چې هر مې فل سووي پروګرامونه به سووي چیکړې به سووي او تاسو ته به په برخو کې هیڅ قسم تکلیف نه ملاوېږي ونې وختې سبا نه مې جلسره د تکلیف چل زده کوم ونې وختې یوازې زه نه اوس به تم ښځو ته تکلیفونه کې او داسې او زما تکرر کې راغاسو دروغ او کنه ولې چې دا ټول خلک وټونو ته ودرېږي او چې زبدا کو زباغ کو زبدا او منځ کې سم نه ولې دا دروغ نه زبړه ما نه دا دروغ مرو نه ویلې کیږي خزه پرې را خبرې ورشه غلور ته مې وای چې یو بیا له چهره نه پخېږي ورشه هاو اے دا دنور ته چا صفت کړې دې چې چهره ته پخېږي اج پور کې کیپ نه کنا نو کار وکي نو ولې لور مې سشوا سشوا کله یو کرا کله بل کرا ټول کله کې نه شو په یو خپل ګرځي ګور خزي دا لور مې پوي کې چې دا اوس دا پاتې پاتم لور نه دا دا د صدر مشال خان دم لور دا پوي شو صدر سره چې راش کنا نو په خپل کې یو را تر نه دا تیسر د دمان صدر سره اوس نه کیږي تم ولاړو نه کتا ته ما په ولاړې دوه باندې سه اعتراض وی نو زه به کینم کنه زمړا ز په الیکشن کې د ودرې دوه خبر کوم اوا ولاړ خو یما خو ته په پلار دی خفکیږي کنه نو بس پلار ته بدی کینم نه مړا زما په دې کارونو کې سکار نشته یجنه ته ما ته دوه کنه ته پلار له وټ ورکې او کمال ولی زبا موټه چوم سو ولی ته فنکار لور نه سه نو چې ته زما په اوټ غټې کنه جانا نو زه به اوټ ټول تعال درکو هم د زړه نه مې ته دعا وکړه ته خو دې باندې دوار کې او دا دعا به د تکوم چې یا الله دا جنې خو دغه خان زوی ته واده کې چې ریم شای نامه ده چې په هغه بنگله کې ناس کې او مزه او چرچی کوي بس امين سکه مکلر ټول دعا مې ځان ته وکړه او امين دا کوي ما ته پته ده چې دوا دې ځان ته وکړه خو په دوا کې دې زه وغوښتم نو ټیک ده کنه ګوره ما دعا وکړه که تا ته مې وکړه نو داسې شوه چې ځان ته مې وکړه او که ځان ته مې وکړه نو داسې شوه
چې تاته مې په اوس واچول او اوس راځم. وګوره کنه څنګه سور کې دی. ځوانانو چې په سور کې څومره په مینه دي ویل چې خیر ځوانانو د پیسو تم ولې پسخه زما څه کار دی چې پیسو تم پسخو ما نه دا په لاره چې روان یو پیسې دي په لاسو کې دي او شمېر یې نو موږ به دا نه وایو چې موږ ورته پسخه ویم په مزو کې تاسو هم په مزو سر کېدی شئ که نه په الیکشن کې درته پیسې میلاویدی شي الیکشن کې پیسې میلاویدی شي هغه څنګه تاسو د خپل اوټ د قیمت نه نی خبر د اوټ د قیمت نه نی خبر دا څه وی دا خبره دا ده خبره خو دې ټیک ده خاصې نه چرته وستاس خبر نه شي مړه هغه ته څه پته لګي اوټه چولو وخت کې خو به هغه ته سره نی هلکه خبره یې خو ټیک ده مونږ وستاس ته وایو چې اوټم تا درکړو بس هلکه زمونږ سودا وشوه د پیسو بندوبست کوه مړه پیسې به درته میلو شي راواچوه چې شل شي مهربانی خان زه ځم وای د بل کش پی سي جمع کاوه حسین در باندې یو کش شارټ ته پوه شوې السلام علیکم وعلیکم السلام لالا مونږ لالا د چیا ډیر مهربانی چې زما په دې کش ورکړه مهربانی ځان سره سمباله کې ده د 500 روپۍ مې چې ستا په دې کش ورکو کنه د دې 500 روپۍ بدل کې به ته دوه ورځې باتھروم ته نه ځې باتھروم در باندې دوه ورځې بند بس Sıkıntı, yuva değil, ne kadar?